أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Once again, it's me, Abas Nasar. I'm here to teach you class 9 physics, the chapter number 3. The topic is Newton's third law of motion. And I know you have a topic that you have among the Newton's third law of motion discussed. But previous lectures, you have a Newton's first law, second law, او کم نیوټن فرست لا چې د نو هغه ته لا اپ انرشیا هم وي دا غي چې کم پریکټیکل ډیمونستریشن دی دوه درې ایکسپریمنټس هم موږ باغی غړي وي او امید لرم چې تاسو به هغه کتلی وي او کنسپچوالي هم بيزان پوهې کړای وي نه چې کم ټاپک ته نو هغه د نیوټن تر لا اپ موشن نیوټن تر لا اپ موشن د سټیټمنټ لیکل نو مخ کې ایگزامپل دوه درې در کول غواړم چې اول تاسو کنسپټ جوړ شي چې دا کانسپټ نو ورسته کړی زه تاسو ته سټېټمنټ لیکم نو دا هغه فائدہ به دا وي چې الته چې کوم کانسپټ جوړ شوی دی نو ایزلی به په سټېټمنټ کې تاسو چې کوم پوینټس دی هغه په اسانه پک کوي اولنی ایگزامپل دا لري فرض کړئ زمون سره یو کلاړی دی فوټبالر دی هغه فوټبال چې کله کیک ورکوي نو اصل کې دا سل کوي دا کوم کلاړی چې دی نو دا په د خپل خپې په ذریعہ چې هغه لمنګ نوم ورکړی دی ا او د فوټبال لمنوم ورکړی دی بی کله چې دا کلاړی دی فوټبال لاته ورکوي نو اصل کې سچل کېږي دا پر فوټبال باندې فورس اپلای کوي مطلب دا دی دا کم فورس دی په دې ډایرکشن کې په فوټبال نو دا فورس اے بی دا مطلب دی چې فورس اپلای کېږي د باډي ا نه په باډي بی باندې په سیم اماونت کې دا فوټبال د دې کلاړي په دې خپه باندې هم فورس اپلای کوي خو په اپوزټ ډایرکشن کې چې هغه مندل دا شو کړی دی په اف بی اے دا منته دا شو کوي چې دا کم پوینټ بی دی دا فورس اپلای کوي په پوینټ ا باندې نور ډېر شي ایگزامپل هم کېدای شي کله چې تاسو بال لاوالی او باونس یې کوي په یو دیوال باندې ورولی دا واپس تاسو ته را باونس کیږي نو تا چې کله په دې دیوال په بال باندې وښتو نو دا کم بال چې زه پر دیوال باندې فورس اپلای کوي په سیم اماؤنٹ کې دغه دیوال واپس پر بال باندې فورس اپلای کوي خو هغه میگنیچیوډ سیمی خو ډایرکشن یې اپوزیټ وي نو د هغې د وجې نه دا بال چې کم دی واپس باونس شي یا یو کم کرکټر چې دی نو هغه چې کله هیټ لګی نو د بیټ په ذریعه هغه په بال باندې فورس اپلای کوي او دا بال چې کم دی په سیم اماؤنٹ واپس په دې بیټ باندې فورس اپلای کوي چې د هغې میگنیچیوډ د دواړو سیم وي خو د بال دا کم ډایرکشن چې دی د فورس د اپوزیټ وي نو که اصل کې دلته وګورئ نو دلته زموږ سره کفل فورس اپلای کیږي یو زموږ سره دا فورس دی یو دا فورس دی نو دا کم دواړه فورس دي دا ان د فارم اف کپلز دي یا دې ته موږ پیر فورسز هم ویلی شو بل اگزامپل زموږ سره دی کله چې تاسو به ډېر زیات لیدلی جټ جهازونه جټ جهاز څنګه موشن کوي په دې جټ جهاز کې دا کم تاسو یې نه اکثر هغې نه شاته چې کوم لوګی به تاسو یې نو دا په های سپیډ سره ډېر شی ګیسې چې کوم دی هغه اجکټ کوي نو اوس دا ګیسې چې کوم دی دا په دې چپ چاپېره چې څومره ایر ده په هغې باندې فورس اپلای کوي اکشن بي کوي واپس چې کوم دا ایر دی دا واپس په اپوزټ ډایرکشن کې په دې جاز باندې فورس اپلای کوي د دغې وجې نه دا جاز چې کوم دی دا اپورډ موشن کوي فارورډ رواني نو د دې اگزامپلز نه به تاسو ته پته لګېدلی چې دا هر اکشن زموږ سره ریکشن یا مطلب چې ته په یو سیز باندې څومره فورس لګې نو په سیم اماؤنٹ کې دغه باډي په تا باندې وفس فورس اپلای کوي خو د هغې ډایرکشن صرف الټی ډایرکشن اپوزیټ وي مطلب ته چې په یو پرس کې تاسو وګورئ په دې ټیم کې زه په دې مارکر باندې داسې فورس اپلای کوم نو زما فورس ډایرکشن چې کوم دی نو ستاسو طرف ته دی دا مارکر په سیم اماؤنٹ کې په ما باندې زما پر یې ګوتې باندې فورس اپلای کوي نو د دې مارکر چې دا کوم فورس دی نو د دې ډایرکشن زما سایډ ته دی دواړه میگنیچیوډ به سیمی خو ډایرکشن به الټی نو راځو سټېټمنټ لیکو سټېټمنټ زموږ سره داسې دی وین ون باډي اگزرٹس فورس آن ا سیکنډ باډي The second body exerts the same amount of force in opposite direction on first
باډي. وس دې سټېټمنټ ته وګورئ او دې اگزامپل ته وګورئ چې کوم د فوټبالر دی فوټبال لته ورکه نو تاسو پر سټېټمنټ باندې پوه شئ چې کله یو باډي په دویم باډي باندې فورس اگزرټ کوي فورس اپلای کوي قوت پی لګي نو دا په کم اماونټ کې چې دی اولنۍ باډي په دویم باډي باندې فورس ولګو نو دا دویم باډي په سیم اماونټ کې په دی اولنۍ باډي باندې فورس لګي خو ډایرکشن اپوزيټ دی نو پرس کې دا اولنۍ فورس کم دی یا کم ابجیکټ ای چې دی پر بی باندې کم فورس لګول نو هغه زموږ برابر دی اف ای بی دا به زموږ سره برابر شي د ماینس اف بی ای د دې دا مطلب دی چې دلته دا فورسز به د دې میګنیټیوډ به سیمې خو ډایرکشن به الټای دا نیګیټیو ساين دلته موږ ته اپوزیټ ډایرکشن ښیي نیوټن چې کوم دی نو هغه دې فورس لا اکشن نوم ورکړایو چې کوم اولنی ابجیکټ په دې دویم ابجیکټ باندې فورس لګی دغه فورس ته نیوټن نوم ورکړایو اکشن د برابرۍ د ریاکشن خو ډایرکشن به اپوزیټ دی نو په نور الفاظو کې دا سټېټمنټ موږ د سیم کولای شو چې ایوري اکشن هیز ا ریاکشن which is equal in magnitude but opposite in direction دای زمو سره سیکنډ سټېټمنټ شو چې کله مونږ د ابجیکټ ا فورس ته اکشن وایو او د ابجیکټ بی فورس ته ریاکشن وایو بیا موږ دا سویلې شو چې هر یو اکشن زموږ سره ریاکشنی د دواړو په میګنیټیوډ کې برابرې خو ډایرکشن یې صحیح اپوزیټ دی دلته موږ مخ یو خبره کړې و چې دا کم فورسز دي نو دا زموږ سره په پیر پام کې لګي نو دلته وګورئ دا کم فورس چې دی اف ای بی دا برابر دی د ماینس اف بی ای اوس تاسو په ذهن کې به دا خبره راځي کم چې مونږ په پریویس لیکچر یا په اولنی چې کوم نیوټن فرست لا اف موشن او پاره کې مونږ ویلو چې پرس کې یو ابجیکټ په ریسټ کې پروت دی نو دې مطلب دا دی چې په دې باندې سیورل فورسز اکشن کوي او هغه د یو بل کم هغه افیکټ یې هغه کینسل کوي نو اوس به تاسو په دې ځای کې وایي چې زمونږ سره دا د دې دوړو فورس د اکشن ریاکشن فورس میګنیټیوډ سیم دی ډایرکشن اپوزیټ دی دا دوړه د یو بل چې کوم افیکټ یې هغه کینسل کوي ولنه یو بل نیوټرلایز کوي ولنه خداغي انسر دا ده چې دا یو بل نش نیوټرلایز کولای ځکه د نیوټرلایز کېدو لپاره دا لازمی ده چې کله دا مختلف فورسز په یو باډي باندې لګي نو اله دا فورسز کوم دی یو بل نیوټرلایز کولای شي خو دلته زمون سره دا په دوو باډي باندې لګي اکشن په یو باډي باندې د قتل ته تاسو ګورئ نو اکشن په فوټبال باندې او ریاکشن پرې خپه باندې دی یا نو دا په ډیفرنٹ باډیز باندې چې کله په ډیفرنٹ باډیز باندې نو دا یو بل نیوټرلایز کولای نه شي نو که پرس کې تاسو په ذهن کې دا مس کنسپشن نازي چې آیا زمون سره یاست تاسو نو څوک د پوسو کې چې دا زمون سره اف ای بی دی او دا ماینس اف بی ای دی دا خو دواړه یو بل سره ایکوال دی میګنیټیوډ کې ډایرکشن هم اپوزیټ دی چې په کار دی یو بل کې افیکټ کینسل کی یو بل نیوټرلایز کنه دا غي ان سیمپل انسر هم دارې چې دا یو بل ځکه نشي نیوټرل کولای یا دا یو بل افیکټ ځکه نشي کینسل کولای چې دا اکشن په یو باډي نو ریاکشن په بلی باډي په ډیفرنٹ باډیز باندې پرس کې دا په یو سنگل ابجیکټ باندې وي نو بیا به دی اکشن او ریاکشن د یو بل چکم افیکټ ته نو هغه به کینسل اوټ کولای شوی نیوټن سیګنل دا ریاکشن مونږه محسوسولای هم شو
په دې بوک کې داسې سټېټمنټ ورکړی دی، که فرض کړئ تاسو یو میز ونیسئ ټیبل، د هغې یو ایج ونیسئ، نو چې تاسو څنګه په هغې باندې زور کوئ نو هغه هغومره زور واپس ستا په دې لاس باندې کوي، نو ستا ره ګوتې هغه شیپ چې کوم دی د هغې مطابق چینج کېږي. چې څومره ډېر زور پې کوې هغومره به ډېر ستا د ګوتې شیپ چینج کېږي، چې څومره لږ زور پې کوې هغومره لږ شیپ چې کوم دی د ګوتې هغه به چینج کېږي.